ښځې چې تا منپسند دي سوکالي خوښوي بیا دې په ښار کې د مرمیو دا دوکان دا ووایه ورته ډېر ښه شعر دی قربان الله ښځې چې تا منپسند دي سوکالي خوښوي بیا دې په ښار کې د مرمیو دا دوکان ولیدی خدای دې وکړي چې زه مړ یم او ته ډکې سترګې راشي دا د غټو سترګو نم دی په لیمو کې داسې ښکاري لکه وخت د په شکال کې د کیکر په پاڼو ساس کې د خاورین منګي په غاړه د اوبو ترې لهرونه چې لیدل مې د مخ غواړي نو خدای دې داسې وکړي چې په سترګو باندې ړوند شي د آخر دیدن ارمان دی هم ارمان شو په زړه پاتې بیا احساس به درته وشي چې یو چا ته کتل سوي اهمیت د نظر سوي د یو چا موجودګي سوي دیدن سوي ژوندون سوي دا ژوندون درته سرور شه زما مرګ درته پیغور شه زما مرګ درته پیغور شه ډېر ښه دی ډېر ښه تنها دې پرېښی یم په لاره زه دې نه بخم خدای به دې وبخي خو یاره زه دې نه بخم که تندی مات کړې په سجدو خلاصې به ونه مومې فایده دې څه د استغفاره زه دې نه بخم او بېغمه یاره ما له ستا د غمه خوب نه راځي که دې شوم مړ له انتظار زه دې نه بخم او مړی دې زوی وکړه په بدو کې دې زه ورکړم که زما حق کېږي نو پلاره زه دې نه بخم ته چې تلې زه دې په سرو سترګو جړولی یمه ظلم دې کړی ظلمکاره زه دې نه بخم او داسې کوم درد و چې تا ما باندې ونه زغمل زړه راته وایي چې اسمار زه دې نه بخم که څوک مې وپوښتي چې سیرې دې ګریوان ولیدې ورته به وایمه چې بیل رانه جانان ولیدې که یوسف ذاته شي سړی نو هم غرور ښه نه وي ښکلی خو هم نه یې ورک شوی درنه ځان ولیدې او ولې زما په خوله باور نه کوې څه وجه ده ستا په ما شک ولیدې ستا په ما ګمان ولیدې او ویل مې ځه ستا نه بغیر به هم خوشحاله یم ویلې بیا دې په لهجه کې دا خفګان وي ښځې چې تا منپسند دي سوکالي خوښوي بیا دې په ښار کې د مرمیو دا دوکان دا ووایه ورته ډېر ښه شعر دی قربان الله ښځې چې تا منپسند دي سوکالي خوښوي بیا دې په ښار کې د مرمیو دا دوکان ولیدی خدای راکړې وه څه ښکلې څه چینار ځواني خدای راکړې وه څه ښکلې څه چینار ځواني ستي ستي مې کړه د مینې په انګار ویښته مې سپین شو له بشره مې سرخي والوته لاړه زړه شوه د یو چا په انتظار او تا چې نري نري راوخندل نو ما وویل بس هم له دې یوې ادا ده چې درزار ځواني ځواني مو وه خو په تندي دنیا ته پاتې راغلم کړه مو نیلام ضرورتونو په بازار ځواني تا پیغلتوب لکه د کونډې په کاله کې تېر کړ ما هم زړه کړه د پردي وطن په ښار ځواني د مخ جوسه مې د حالاتو د اور تپ وهلې ما تېره کړې د لمبو لکه لوهار ځواني او د لاسو کرښې دي د یو بل نه مو لرې ساتي ګنې په یو کلي کړه تېره ما او یار ځواني قربان لاله و د مخ په ښار یې ورله رنګ د ښکلا پرې نښول دا ستا د یاد چپو لاهو کړه د اسمار ځواني ډېر ښه دی یار چې وایي داسې مې دا زړه د یو سړي خفګان نیولی دی ما اکثر له سوخته د مرۍ نه ځان نیولی دی ما چې د چا سیرې ګریوانه ته تڼۍ ورته کړي راشئ نن هغه سړي زما ګریوان نیولی ته خو دومره لوی لوی وایي چې توبه مې ده دا چې لکه تا زمونږ په سر اسمان نیولی ډېر ښه دی قربانو داسې خو دنیا د ښکلو ډکه ده خو څه وکړم زړه مې راته مخې ته دا یو انسان نیولی دی زه اوسن پرست یم دا هم راله تاوان کوي ځکه په دې ښار کې مې د سرو دوکان نیولی دی قربانو لالا وایي زه د بېلتانه یې اخیستی یم وګورئ یار مې د لمن نه د وړو په شان نیولی دا یو شل ځله ووایه یاره ښه شعر دی زه د بېلتانه یې اخیستی یم وګورئ یار مې د لمن نه د وړو په شان نیولی دی او ژوند مې د چا زړه کې اوسېدو ته وقف کړی دی ما په ډېره لویه کرایه مکان نیولی زه هغو د دغې باوجود اسماره پرېښی یم چاته چې مې هم د تلو په وخت قرآن نیولی
ډېر ښه دی اسمانه ډېر ښه شعرونه دي قربان لالا یوه ورځ بې سکونه بې ارامه شپه بې خوبه ونو ما ته بس دومره مسله د میینتوبه ونو ورځ بې سکونه بې ارامه شپه بې خوبه ونو ما ته بس دومره مسله د میینتوبه ونو څومره ډغرې مې تر تا د رسېدو وخوړې محبت څه و خو د پټو سترګو لوبه ونو نو زما د صبر امتحان و ځکه غلی شوم یعنې خبره دې بیخي بې سړیتوبه ونو بلکل او که نه قربان لالا او دلته خو مینه خلک هم په پیمانو کې کوي زما یو چا سره بیخي تر لیونتوبه ونو او دلته د ډېرو سره یو د چاپلوسۍ هنر دلته د څه خلکو روزي د دلتوبه ونو نو بس دومره وه چې په کمزورو به دې زور ازموو مونږ ته بس دغه مسله ستا د نرتوبه ونه او فایده یې څه چې مې دا ستا په څنګ کې تېر نه کړل څه که دنیا مې لیونۍ د ظلمېتوبه ونه او اسماره نه سیس پسې چرې ژړاګانې کول مونږ کې خو دغه مسله د ماشومتوبه ډېر کیفیت والی شعر دی ښه تا چې د ښایست نه زمانې ته قصه جوړه کړه روغ څه چې ړندو دې تماشې ته قصه جوړه ته هسې په شونډو کې مسکۍ مسکۍ کېدې راته مونږ په زړه خرابو یارانې ته قصه جوړه څه دې د یارۍ په منځ کې پرېښي دي ته ووایه اوس خو بېلېدل ښه دي تا دې ته قصه جوړه او ستا د ستم هېڅ ذکر مې ونه که ژړل چې مې هسې د دروغو میادې ته قصه جوړه ډېر ښه دی په زړه لګي ښه قربان لالا ستا د ستم هېڅ ذکر مې ونه که ژړل چې مې هسې د دروغو میادې ته قصه جوړه کړه او خلک لاروي خپلوي تا زه لاروی کړم لاړې د حجرې نه د کوڅې ته قصه جوړه قربان لالا وایي اوس مې د اسمار په نامه هر یو مین پېژني ما چې ستا د عشق نه خارې ته قصه جوړه ډېر ښه دی که نه ستا په تلو مې سړکې د زړه زیاتې شي غرونه حوصلې مې خو ماتې شي او که نه زه چې ورته ووایم ضد نیسي تاسو ورته ووایئ چې پاتې شي ډېر ښه دی قربان لالا څه ښکلي ځوانان له ژونده وباسي ژوند دې په هر لحاظ مې راته شي او ستا کړی ستم چې را په زړه کړم وینې مې په خوله باندې راماتې شي پرېږده واسماره مرور ښه دی څوک مدام جرګې شي ننواتې شي ډېر ښه دی غم یې هر یو رنګ له ژوندانه ویسي څوک چې په زړه درد د بېلتانه نیسي څوک به ورته ما غوندې ښه ووایي څوک به دا ستا هر ستم په زړه ویسي خلک دې ونه ژاړي شکمن به شي اوښکې به دې سترګو نه رانجه ویسي یو د سوال کوزه یو د سوال لیوه غل به د فقیر د کوره څه ویسي او خویندې بدنصیبې د خپل ورور له کور راشي مدام سترګو کې اوبه ویسي مړه به شي اسمار ته به خوشحاله شي کډه به یو ځل ستا د کاله ویسي ډېر ښه دی تذلیل د محبت مو په بار بار څه نه کوي چې نه راځئ په مونږ انتظار څه نه کوي زړه نه راکوې مه راکوه نه یې درنه غواړم خدای مې در نظار که نو ازار څه کوي صاحبه شملوره د سازي خبره وکړه خبره دوراني او انتشار څه کوي ته ګردې زمانې ته د ځان ښه ښودو دپاره تنقید زما په ذات او په کردار څه کوي چې ته یې څنګه وایې زه یې هغسې منم ته ما سره په نه قصه تکرار څه کوي د لارې منځ کې ناستې لیونیه څه ته ناستې دا څه ګونېږي دا د ګوتو شمار څه کوي چې وخت در سره نه وي نو زما مصروفه یاره یاري د دې وزګار زه پر اسمار څه کوي